ننبایی خټای کې ناستم یو جینۍ مې خواله راغله یو ماشوم په اوږو سور ما ته راغله وی چې رور د سحر نه دی ماشوم څه خوړلي څکلي نه دي خپلې ګېډې غم مې نشته د بچي ته مې خفا یم دی بچي ته په ژړا یم ځکه وارخطا یم شو بچي ته مې نظر و بیمار او سر ببر بیا مدهوشه غوندې سترګې راوچتې یې کړې ما ته بیا گویا شو په لیمو کې سپینې اوښکې په بڼو کې وی چې خدای د پاره روره څه نه څه مې مور له ورکه چې دا خېټې د دوزخ مې لږ پې سوړ کړمه دمه شم په سکون به لګوده شم ننبایي ته مې دا وویل څو ډوډۍ هم دوی له ورکه ننبایي ورله ډوډۍ کړې چمتو یې په زرزر دا جینۍ او دی ماشوم پوهېدم په خپلو زړو کې دعاګانې یې راکولې بیا د خپل منزل په سر شول او روان شو زما خوانه ما د دوی پسې کتل زما زړه په دنیاګۍ کې ډېر سوچونه غوړېدل چې یو موټر مې خواله راغی زما خیال او اندېښنه دی موټر کړل رستانه په موټر کې یو ماشوم دی خپل پلار ته په ژړا دی ورته ویل چې پاپا ماته ستا پیسټري نه ده پکار ورته ویل چې پاپا ماته ستا پیسټري نه ده پکار دغه کیک ته خپله وخوره دغه جوس ته خپله وڅښه ما په رستو یو خټۍ کې شین غړ جاز مې ولیدلو بیرته لاړ شه او واپس شه ما ته زما لوبو دپاره هغه جاز راته زر واخله پلار یې وی زما بچیه زو راځه بچیه درته اخلمه دا جاز بیا یې ځان سره خټۍ له بوتلو لاړل رانه دوی هم زه په فکر او په سوچ کې تخیل یو بیل جهان ته لاړم زه په چغو سر شوم ځانسار په شور و شر شوم بیا اسمان ته په کتا شوم ما وی ربا زما ربا دغه څنګه دستاویز دی څوک په فکر څوک په عیش دی دغه څنګه ستا قانون دی څوک په ویر څوک په سکون دی یو د دوون وړو دپاره په ژړا لټون کړي بل د ستان وړو للتې ورکوي ښایستا ژوندون کړي ربا لیونی شوم په فکرونو په سوچونو چاته چرګې پلونه چاته شنه تور شربتونه څوک د یوې وړو تروړې ته کړي عالمو ته سوالونه څوک ګډېږي د مستۍ نه څوک د لوږې تندې مړه شول څوک په مینه کې شاهان شول څوک د زړه په رنځ اخته شول څوک د اور ته ورګزار کړل څوک د یوړل تر اسمانه چاته لوږې تندې ورکې چاته لاس کې پانډې ورکې څوک د ګل په بیابان کړو چاله غټې کانډې ورکې څوک اوبو پسې ړنده شول څوک شرابو کې لمبېږي په فکرونو په سوچونو د تقدیر دغه دندې ته د تقدیر رندې کتې ته نه پوهېږم بس د چپه خوله به کښېنم بس د چپه خوله به ښیم بس د چپه خوله به ښیم حسینا په ګډو وډو او توبو باندې سر شوم حسینا چې بیا د خلک راته وایي لیونی یې ای انصاره لیونی یې ای انصاره لیونی یې